هغه دي سره په دې دغه کوآپریشن کې او زموږ د ټولو شاعرانو ادیبانو نه دانشورانو نه دا اپیل دی چې دا مرکز چې دا کومه فیصله شوه دا یوازې پښتو نه ده شوې ده په دې یونیورسټۍ کې چې کوم دیارس ډیپارټمنټ داسې وو چې هغه تقریبا یو شان وو لکه اوس سیرت ډیپارټمنټ ځان لو د عربي ډیپارټمنټ ځان لو د اسلامیت ځان لو دا درې ډیپارټمنټ دی نه یو جوړ کړو دا شان نور مختلفه او سوشیال دا اپیل دی چې تاسو د خپل قلم په ذریعه او چې هر چا ته تاسو یې د دې مرکز په خپل چې کوم دې تاسو خپل کردار ادا کړي د دې مرکز د قائم ساتلو لپاره چې دا مرکز قائم پاتې شي او دا د پښتو ژبې خدمتو کې د پښتو شاعرانو ادیبانو محققینو خدمتو کې هغه دې کوم سهولیات دي او چې کوم د هغې حق کېږي چې هغه هغې ته ورسې ډېره ډېره مننه تاسو د مشورو تجویزونو تر ادبینه ډېره زیاته رڼا داسې ښکاري چې موږ محسوس کړه او یقیني خبره ده چې تاسو کوم تجویزونه موږ ته راکړي دا به ډېر زیات ضروري دي دا ټول په خپل خپل ځای باندې ډېر زیات اهم دي موږ به کوشش کوو چې ستاسو د دغه تجویزونو د دغه مشورو په رڼا کې دا مرکز ستاسو په مرسته د ټولو په مرسته باندې دا ټول ترلاسه کړو سرسري خبره به دا وکړو ذریعه تعلیم په باره کې د پښتو د ذریعه تعلیم کېدو په صوبایي سطح باندې تاسو خبره وکړه نو ټیکس بک بورډ نماینده هم ناست دی زبیر اسد صاحب او هغوی ته هم او دغسې په کمیټه کې ډاکټر محمد اعظم اعظم صاحب د نور ملګري به هم وي زه دا وایم چې موږ په ګریټډ وکیبلري هم کار کړی دی او پیپلز بکلیټ هم پښتو اکاډمۍ په یو وخت کې د دې لپاره چاپ کړی چې کوم تعلیمي اصطلاحات دي زمونږ دلته یوه مسله دا ده چې موږ سره اکثر خلک کم یا تیار نه لګلی نو باید چې دا صوبایي حکومت او ټیکس بک بورډ د تعلیمي اصطلاحاتو په پښتو کې د وضع کولو دپاره یو بورډ جوړ کړي چې په ټوله صوبه کې یو شانې یو تعلیمي نصاب یو شانې پښتو وي نو دې کې به مرکز د ټیکس بک بورډ او د صوبایي حکومت هر قسمه مرسته کوي د خپلې مرستې د خپلو ملګرو له اړخه تاسو ته دې اعلان کړم بله خبره چې تاسو وکړه چې د ملازمت لپاره هر چا لپاره په دې صوبې کې د پښتو پرچا لازمي کول چې کم دي دا ضروري دي دا ډېره ضروري خبره ده نو زه په دې دا کې د خپل ملګرو له اړخه تاسو ته دا یقین درکوم چې که د پښتو د اورینټیشن کورس وي یا د پښتو د دغې پرچې د پاس کولو د زده کړې څه خبره وي په پښتو کې که هغه د رسم خط ته که د پښتو د ډایلیکټ ته که د لهجې ده نو په هغې کې هم مرکز بخامخا په خپله وسه پورې مرسته کوي هلته موږ ته چا وویل چې تاسو دا کسان موږ ته د دې پرچې دپاره یا پاس کولو دپاره یا کورس راته جوړ کړي هغه هم موږ کولی شو تاسو چې کومه خبره وکړه یقیني خبره زموږ دام ده چې تاسو په شان سلیم راز صاحب او تاسو څومره چې کسانې زموږ میاشتنی د لیکچر پرو د مرکز به دا هم ستاسو د تجویز په رڼا کې دا خبره موږ کوو چې بیا به یو ځلې که زیات نه شو اخیستی نو د هر شاعر ادیب لیکلی کتاب لس په شمېر کې لس تعداد کې موږ به بیا هغه پروګرام شروع کوو چې لس کتابونه کم از کم موږ واخلو باقي دغسې په هر چا باندې په هر سرکاري ادارې باندې دا لازمي کېدل پکار دي چې هغوی د پښتو کتاب په بیا اخلي څه تعداد د ادبي بورډ په هکله تاسو خبره وکړه هغه خو زه هرکلی وایم تاسو مننه کوم زمونږ سره پکار دي چې د هغوی ډېرې نږدې اړیکې وي ډېر زیات کلوز کانټیکټ وي ځکه زمونږ یو شانې پروګرامونه دي تر اوسه پورې هغه رابطې به هغسې نه جوړې شوي او موږ به د خپل اړخه کوشش کوو چې هغوی سره رابطه وساتو یونیسکو سره رجسٹر کول دي نو دا ډېر لوی اهم خبره ده زه به وایس چانسلر صاحب ته ستاسو دا تجویز وړاندې کړم چې په څه طور وي خو دا مرکز تاسو کوشش وکړئ چې د یونیسکو سره رجسٹر کړي چې کم کله ماشومانو په ادب موږ کار کوو په نورو تحقیقي منصوبو کار کوو نو زموږ ډېرې خبرې ستاسو د تجویز په رڼا کې به اسانې شي بل چې کومه تاسو خبره وکړه چې وفدونه دي خپل
قسم که تاسو موږ نه مشوره اخلی او داسې څه طریقه کار موږ رایچ کوو چې وخت تر وخته مختلفو ځایونو ته د شاعرانو ادیبانو غږونه دي نو موږ تاسو وپوښتلو نو موږ به خامخا په هغې کې تاسو سره د خپلو هڅو به رایټرز کلب سره زموږ مکمل اتفاق دی او تریمراد صاحب اباسین سبزیر صاحب اعظم صاحب زموږ نور ډېر ملګري داسې دي چې دا یو ډېر اهم فیس بک پروګرام او ډېر کار سلیمراد صاحب په دې کې کړی دی اوس هم موږ دا توقع لرو چې که دا اوس زر تر زره نو زموږ به ډېر موضوعاتو باندې مکالمه یا ډایلاګ چې موږ کول غواړو روزمره مسایلو باندې رایټرز کلب په ذریعه باندې به هغه موږ لپاره اسان شي رایټرز هاوس به هم زه به اشرف نصر ته چې ډېر پښتون دی او پښتو سره ډېره مینه لري پښتنو سره هغوی ته به دا چې کوم رایټرز هاوس دی د پښتو د مرکز سره نږدې چېرته واقع نو هغه به موږ د هغې د جوړولو کوشش کوو مغه چې څنګه چې اکادمي ادبیات اسلام آباد کړی دی هو د هغې نه سوا هم که موږ بریالي شو په دې کې چې موږ سره ګیسټ هاوس شته ځنه نور ځایونه شته نو شاعران ادیبان راځي د تحقیق څېړنې په غرض مرکز ته د لرې نه نو موږ به مرکز په خپل زیار باندې په دغه ګیسټ هاوسونو کې هغوی ته د پاتې کېدو څه بندوبست کوو نو بیا ورسره چې څنګه تاسو پوهې چې نوم به ستاسو دا نوم شو نن چې تاسو وړاندې کړو دغه رایټرز هاوس ته به موږ میلمه کور نوم ږدو تاسو د میلمه کور په نوم باندې چې کوم دغه ستاسو سره زموږ فزیک سره زموږ کیمستري سره زموږ پښتو